وګړه کنه یا خلک او دا د سې علاقه چې زمون دی زه ته هم د دې علاقې نه هواګانې را رسی خا دا هغه علاقې نه دلته هواګانې را رسی یخ هواګانې چې کله راول لوزی کنه خلک وې دا اډو کې را لیوړو کنه دغه یخ علاقې هواګانې چې کومې وې دا دغه علاقې او بیا چې کوم مرغې نقل مکانی کوي د زمونږ سیمو ته کوم مرغې را لوزی د سپړلې کی کډ راوړي د کډ راوړي نو دا مرغې هم د دغه علاقې نه چې د نورازی زمونږ د علاقې طرف ته دا یو داسې علاقې چې په دې کې ریل ګاډې سفر کوي نو شپږو ورځو او شپږو شپو کې تینه یو تیز ترین ریل ګاډي وځي او په دې کې آٹھ ټایم زون دی یعنی زمونږ پاکستان تقریبا دوه ټایم زون دی یو اسلام آباد ټایم زون دی یو کراچی اخر ټایمونه هم بدل بدل دغه علاقه کې اته ځایونو کې مختلف مختلف چې دنو ټایمونه دې علاقه کې نارملی نه میاشتې درجه حرارت ماینس 40 وی درې میاشتې پکې بیا درجه حرارت چې دی نارمل وي کله کله لږ ګرم هم شي تیس ته ورسېږي ماینس دس چې دی نو دا په فریج کې اوبه د فریج درجه حرارت چې کم وي دا ماینس دس ته ورسي نو اوبه واوره شي نو همدغه شانې ده وي چې کله څوک په هوا کې داسې اوبه بر اوخري نو هغه اوبه لاندې ځمکې ته نه راځي بلکې هغه واوره کیږي دومره دا علاقه چې دنو یخی او دې علاقې والی سره دام د چیرې دلته دا دنیا د ټول نه زیات ذخایر د ګیس او د تیلو دام په دې یخ علاقه کې دي او په دې علاقه باندې د دنیا یو لوی ملک چې کوم دی هغه آباد دی او د یورپ د ټول نه زیات ګیس او تیل هم د دې علاقې نه چې دنو هغه راوسی او دا کوم علاقه ده دې علاقې ته سالانه درې میاشتو کې خلک په چکر راځي یعنی نه همیاشت خود دلته بالکل مکمل یخنی ده گزران نکی درې میاشتو کې خلک په چکر راځي په دغه درې میاشتو کې ریکارد دی چې کوم ملکونو ته خلک په چکر راځي په دغه درې میاشتو کې ټول نه زیات سیلګری هم دغه علاقې ته چې دونه په چکر راځي دا یو داسې علاقه ده چې د دې د یخنی د وجې په دې علاقه باندې څوک جنگ منګ نشي کولی یخنی په دغه علاقه کې به جنگ جګړو کې رکاوټ دی یعنې کوم ملک پہ حمله اوس پورې تاریخ کې به دې حمله چې دی نو دغه خبر دا علاقه چې کوم دی دې ته ویلې کېږي سایبیریا د روس یو ریاست او یو ډېر لوی بلکې زه به وایم چې یو لوی ملک دی روس په سوشل میډیا په اخبارونو میډیا کې به سایبیریا په والی سره زمونږ خلکو چې دی نو هغه مختلف معلومات لیدلی او کتلی وي زمونږ دې سیمې ته چې کومې مرغۍ راځي نو دا هم د سایبیریا نه راځي په خصوصي توګه دا لوړه مرغۍ نه ده تقریبا یو څلور فوټه یا پنځه فوټه لوړ وي اوګدی اوګدی خپی وی نری نری بخنه غړم پته چې تاسو یې لګه تا ډینګ نه دی ډینګ یادوم کنه خو ما بخنه وګی سره نه نو مرول کې زه ته ډینګ و مو خلک ته دا ګور اکرم لالا ډینګ نه دی لیدلی تاسو ته بدل نوم وای کنه ما سره یو خان در پور اوسو قسمه ډینګ دی لیدلی یار قسمه په نه ډینګ راځي نه نه شابه وای شو دا ګور ډوړې کړي واغ سکول کتاب کې مګته و ها اچھا ول روټې کړي وانو یو ډینګ او یو بل سه سیزو کنه چې روټې چې یو بل کړي و او نو پروڈیوسر صاحب ته یاد یو خو هغه اوس چل کړو هغه ډینګ ما خو کا نه ډوبې کی دا کنه او خپل ملګری سچ وو هغه ته خوراک مار کړو بیچ دل روټه کړو دا ما خو کو نه ډوبې دا دوکه اوس کړو بیا او ته هغه ډینګ ډیر غوسه و لګن بیا خپل بدل هغه استو لګا دا ډینګ د دې علاقې پیداوار دی او په یو خپل اکثر ودری لګ دام په یو خپل چا کمی وی خو یس کړو لاله په یو خپل ډینګ لیدلې فیا خو دې چې دې کو څه اوس ذهن کې مینه دي خو یار ډینګ دغه لوړ مرګ یو خو پچ دینو داسې پټکی دغه ډینګ دلته در سلور قسمونه را لوزي یو خړ وی یو داسې سلیټی کلر وی یو سپین وی صحیح ما خو دغه درې لیدنی مې به سلور پنځه وی خو ډینګ چې کوم دی دا د سایبیریا خصوصي مرغۍ ده دا مرغۍ چې په دنیا کې به کم زیګم تاسو یې نو دی اوریجن چې کوم دی دا سایبیریا ده لکه د سایبیریان راغلي دلته کړه به دا په دغه سایبیریا کې چې دونه پیدا کیږي د اغه زین د لوزي په ټوله دنیا کې چې ګرځي دا مرغۍ دا سیده چې دا د سپرلی د وخت مرغۍ ده
سیراګانی چکومی بھی آغا پا شگو باندی مشہور ہے چیرہ بس گرمی بھی پکی لکہ زمونگا دا تر سیرا چکوما دا پا سن کی دا پا شگی دی او گرمی دا بلوچستان کی چکمی سیراګانی دی شگی دی گرمی دا سعودی عرب آر امارات کی چکمی سیراګانی دی شگی دی او گرمی دا خو سایبیریا والا دا واحدنی سیرا دا پا طول دنیا کی چی دی کی آئیس واورا دا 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 آئس ریزرٹ دے یعنی دا واورے سیرا دا دا دے سیرا لمبائی چکو مدہ 6 کلومیٹر چوڑائی تقریباً 3 کلومیٹر پورے دنیا دا ٹولنا اوگت جیل چکم دے دا ہم پا سائبیریا کے دے ویلے کی گی چے دے جیل رقبہ چکم دا اوگت والے نو دا تقریباً 600 کلومیٹر دے ډیر زیات دی 600 نام چې د نو دی پیګر زیات دی نو هیڅ لګا د دې نه زنا باچو یا لاور څنګه پاز 600 په کوم ډول 600 دا سایبیریا چې کوم ده زمونږ نه خو هندستان رقبه په لحاظ غټ دی نو د دریو هندستانو برابر علاقه ده دومره د رقبه په لحاظ چې دونه غټه ده تین دومره غټ ملک ریاست ته لاده بالکل دا یو ریاست ده خو رقبه چې دونه ډیره زیاته غټه ده 1,30,00,000 مربع کیلومتر حکومت ده دا د دې رقبه ده د کې بیا د آبادی په لحاظ ټول نو وړه علاقه ده آبادی په کې بیا 3,00,000,000 او څه ده پاسه ده دغه شانې سایبیریا چې کومه ده د کې مسلمانان هم دی د دنیا د اخیره ګټ جمعات چکم دي دا په سایبیریا کې جوړل اخیره نه جمعات چکم دي دنیا اخیره نه جمعات چې دا غینه غړخ ته بس بیا نور دنیا چې د نشته دا هم په سایبیریا کې چې نو جوړل دي سایبیریا د یخ موسم لپاره چې د ډوډر مشهور ده څنګه ما وختي وی چې دلته سیلګری هم دغه یخ موسم د نزارو نه خوندونه خلی په 1933 کې دلته د ټول نه زیات یخنی ریکارډ شوی چې اوسه پورې دغه عمر یخنی په دنیا کې نه راغلی هغه -68 یعنی -68 درجه سنتیګریډ نه دلته چې کم خلک اوسیږي د دوی 1500 مختلف نسلونه دي یعنی مونږ پښتانه چې کم دی کنه مونږ په قبیلو کې تقسیم یو داسې دغه شان دوی په 1500 مختلفو نسلونو کې چې دونو هغه دی تقسیم دي دلته خلک ویل کېږي چې د لرګونو کورونه جوړي لکه څنګه مونږ بلاک او شګي او سیمټ او دا خښتې وغیره لګي دوی لرګي او بل لپاسک دی هغه نو د دوی کورونه چې کوم وینو دا ډډ وی لاندې مطلب د زمکه نه تقریبا 15-20 فوټ اوچت جوړي او لاندې چې دوی هغه مطلب خالی ریاوي دا دې لپاره چې کله وور کیږي په دې کورونو باندې نو هغه لاندې را لوی کې نارملی دلته په ټوله علاقه کې 15-20 فوټ پورې چې دوی وور کیږي خلک هغه لاندې پریوزي نو وور ته لاندې پریوزي نو چې دوی روزګار وچت کړي لګ څنګه چې موږ یو ملک په والي سره ویل چالت سیلابونه زیات نو سیلابونه د وجه خلک کورونه لوړ جوړي چې سیلابو بنه ورزي او هغه سیلابونو کې به سکول تم خلک زیو ټلم پکې او پر کاروزګار کوي لګ نو دا غلنګ سایبیریا د علاقه چې تل توالې ډیر کیږي نو کورونه خلک لوړ جوړي چې وور چې دوی نو دا غینه او نو ورسیونه متاثر کې په سایبیریا کې روس داسې ګاډي جوړ کړی دي چې دا په واور کې چې د نو سفر کوي او بیا په خوشی توګه ما وختي وي چې ریل ګاډي په دې علاقې کې سفر کوي او د خلکو د تګ را تګ لپاره چې د نو ریل ګاډي استعمالي کرم الله سایبیریا چې کوم هواګانی دي چې کوم د دې کې جیل دی د دنیا د ټولو نه اوګد او ویل کېږي چې را چې کوم آثار قدیمه والدینو دی دا د آثار قدیمه اغم ګرځولې دي
اساسه ګرځولې ده او وی چې دا 13 کروڑ پخوانی 13 کروڑ کال پخوانی چیل دی دیوان دازي ترخه بالکل نو وی چې دا دیتا لکه دا د سترګي په شیب کې دی نو د سایبیریا خلک دیتا جیل نه وای دیتا سمندر وای دیتا 313 چې دنو اگر ټول شوی دی مختلف دریابونه او دا ټول دریابونه دي تر بهږي او د دې نه بیا چې یو سمندر چې دن وتلی 636 کیلومتر د دې لمبای ده یعنی دې ځای نه واخله تقریبا صد ملتان یا د ملتان نم اغه غاړه دومره دا اوږد جیل دی ښه تالاب دی لکه نو چې کله جمع وي نو د دې د 15 میاشتو پورې دا جیل مکمل مجبد کیږي واوره کیږي او په دې باندې بیا د پاسه چې د نو ګاډي زی راځي د واورې د پاسه دا دومره داسې جیل دی دغې نه علاوه دلته چې د نو د روس د ماسکو او ولادیستوک د دې ترمیانځه چې کوم ریلوی لاین تللی دی دا هم د دې علاقې نه تیر شوی دی او دې علاقې ته د دنیا د ټول نه اوږد ریلوی لاین دی چې دې لمبای 9288 کیلومتر ده لکه زمونږ د کراچۍ نه چې تر د چترال بولان ځي نو تقریبا 1400 یا 1500 کیلومتر لمبای جوړیږي نو دا 9288 نو سوچ کوئ دا څومره اوږد ریل ګاډي ټریک دی د جغرافیې په لحاظ باندې سایبیریا د روس لپاره ډیره اهمه ده خو اوس پورې روس ټوکړي ټوکړي شوی دی سویت یونین مات شوی مختلف ملکونه ته جدا شوي دي خو سایبیریا باندې نه چا حمله کړې او نه روس نه جدا شوی دغه د جغرافیایي حیثیت دی چې دلته یخوال ډیر وي نو کوم ملک دلته چې د نو هغه نشي کولی د دې روس چې کوم ګیس او تیل دی نو د اویا پیسه ده ګیس او تیل دا د سایبیریا نه راوځي او د یورپ چې کوم ګیس او تیل استعمالوي نو د دې 30 پیسه ده د دې علاقې نه چې راوځي سایبیریا کې ویل کیږي چې داسې په لارو کې څوک روان وي کله دغه درې میاشتې وي نو په لارو کې څوک داسې سونی ټوکړې مکړې ملاويږي دا په لاس څنګه خو روس پابندی لګولې ده چې سایبیریا علاقې ته څوک ځي سیلګری او واپس راځي نو ټیک ټاک یې تلاشي کوي د سکینرو په ذریعه ګوري چې د خلکو چرته سونه خو نه ده راوړي خلکو سونه راغستی لکه دلته سونه ډیره زیاته ده د دنیا 30 پیسه د سونه چې کمه ده او دات قیمتي داتونه ده په سایبیریا کې دي نو دلته خو واورې ډیرې زیاتې نو چې کله دا د واورو سیزن نه همیاشتې یخنی تیر شي دریو میاشتو کې بیا د غرونه د چینو نه د دغونه د اوبو را بهږي خوړونه را بهږي نو دا ځان سره دا سونه راوړي نو چې څوک چې سیلګري لاړ شي نو باقی د هغوی نی د سونې د ټوکړې مکړې سکینر باندې منشینانو باندې د ګوري پټولی نه شي واپس خو به راځي که نه سایبیریا کې خو پاتې کیږي نه نو بس طریقه که لاړ شي سړی ته یو خخته راوړي خو نو دا خو د نن ورځې پروګرام مسافر ماخام کې زموږ سره سایبیریا په اړه سره چې دنو ډېر کلی معلومات دغه ګټور معلومات ډېر ګټور معلومات چې کلم تاسو لاړ شئ نو سونې خختې بد سي نه او وروړې به نشي روا به يم خلې کې دی شي سزا پورې به رام وړي خو بیا به نه پلار کې اخلي واه بس نه بل چر به وایي چې کله چک پوسټ کې نه راځي نه بخیر سه لیندا کې یا موږ څنګه چې ملیندا دا بدن سیو څنګه نه لکه جوګار بکو او خخته باندې رښتې دی بل طرف نه تا خو بیا د څه دوه کسان لاړ شو کنه او یو